ډیر ښه ډیر ښه. دا کال هم چې ان شاء الله تر اخره ورسیږي یو ورځ زه فارغ سم نو بیا دا چې له ستوري سره راپورته کی یو کار له ستوري څخه کوم لا تړم. صحیح صحیح سمه ده. درم شاد مقبولیت یا د مشهورتیا یا د فیمس کیدلو چې کوم نن راز د دې आवाज دې کړه دې خوله ده. او تشکر. شوف کولا خو ګرد میک اپ دی نن راز خو میک اپ باندې ګرد خوله کیږي. ها وی راشه چې نسې کې د حالو ګورم او ځان د هغه ماته یاد ده دا هغه نه پس کوم بل تاسو سندره ویلې ده استاد ناشناس. یس بالکل استاد ناشناس ته چې تاسو دالې کړو. محبت تا ولا سن پر نظر آبی په اخر کې مې نصیب خون جگر آبی. محبت تا ولا سن پر نظر آبی په اخر کې مې نصیب خون جگر آبی. دون وادی دیوالی دون دھوکی دیوالی تل پا وفا کی زمار بتیاری دیوالی مز جانان وایما دزڑ کلام وایما ستال سزان خفا تات سلام وایما زما بیران زڑکی بیاستا ولی گزر راغی باخیر کی می نصیب خون جگر راغی. تاسو په دری جبه کې هم یو شمېر سندرې ویلې دي زموږ اوریدونکو لیدونکي هم ناست دي دې وخت کې دغه فرمایش هم کېږي دری جبه سندرې. گاه کنی گا بسویم گاه بنشین رو برویم گاه کنی گا بسویم گاه بینشین رو برویم که با من بمانی جانم بسمین سار زویم بسمین سار زویم بسمین سار زویم بسمین سار زویم او بیا مین مین صاحب دے اگست سترگو ستائنہ کبھی او تپوس کبھی چدا خپلی دی داسی صاحب سر دی کتا سو تو ویل غواړ زنی پختنی غواړ ذاتی وی غا جواب کتا سو نو ورکول غواړ تاسو پوره پوره ازادی دی یو هاف د فول لیبرټی. تاسو ماستر کی خو شاو در زی یو لرس معلومات در کوم نور ډیر جالب خبره دی چې یعنی دوه نه زما پر سترګو باندې تفسیرې وسولې برنامه جوړې سولې یعنی بعضی دشمنان هم بعضی سیریالونه جوړ کړل انډایرکټلی لیکن زه دا نتیجې ته راغلم چې په رانی وی ډیر نشته وختو کې زه باید د آی انسټیټیوټ ته ولاړ سم آی هاسپټل ته د کمرې سره یو آی سپیشلیست حالت کښېنم چې هغه په دوربینو کې داسې دوربینان واچي سترګې ته لایو ښکارا کی چې خپل سپیشلیست وای چې آیا دا خپل دی کني په دا اساس باندې کولای شم زه پروف کوم چې دا زما سترګې خپل دی کني دی ولې چې دوه نه دا امکان زه کال کې چې دا یو معمول ټول د پاره.
او کنه ډیر خلک تاسو نه کیده خدا اوس نن ما ته پتو لګي ما خپل چې هم تاسو لیدل تاسو زه به دا خپل وردون کو ته ما چې زما رم شه سره تقریبا دوه درې ملاقاتونه غوډم شوې فیس ټو فیس نو هغه کې بس دا وایم چې ما هم رم شه په دغه ستغه شاندې سترګې لیدلې دي خو زه به غواړم دې چې تاسو هغه سندره زمزمه کول چې کولی شي چې راشه چې نسی کې د حالو ګورم ځان د تور سترګو راس چی نشی کی دی حال و گورم زنگ تور سرگ پجال و گورم راس چی نشی کی دی حال و گورم زنگ تور سرگ پجال و گورم نمی ریج مین زلگی اچا و کما پات سش پر آسر بکڑم دزڑ رازونا دامی ارمان کلبا وکڑم سادی دنونا زڑمی لازک پمینی ڈو گوری بستا خوبونا غاڑی بستا یلونا راس چین شیکی دی حال وگورم زاند تور سرگو پجال وگورم دغر ہم شاکدا پو افغانستان کې وندا جون به هم داسې وکړه مطلب دین او بدلو جلاب او بسنګ سس دغه زموږ ورودونکو لیدونکو ته واضح کړه هغه شرایط کې چې زه وم په افغانستان کې او هغه مشکلات څخه چې ما ځان وژغوري او نجات می پیدا کړي خو په هغه حالت کې پاتې وای ژوند به داسې نه وای نو تر اوسه مې یو ډېر لږ څه نه شم درلودلې و نو تاسو هغه څه ماشه په کور کې وای تخلاوم کولای او همیشه می د موسیقی سره علاقه درلودل همیشه می د غزل سره علاقه درلودل نو شاید په هغه وخت کې چې ډوډۍ مې پخوله داسې د تندور په غاړه بناست او ډوډۍ مې پخوله داسې روم زمزمه کوله ته ولې داسې وای چې بیا لږ بچی به مې تندور په غاړه بناست او روټۍ به مې پخوله ولې دا خدا خبر ولې کې نو خو په کله ته هر کې په هغه حالت کې پاتې شوی وای ما بل چویس مې نه درلود یعنی بل څورته وای آپشن می بل نه درلودي زما خپل خپلوان چې دی په کندهار کې یعنی زما کمی امګانی دی او نږدې خپلوان می دی د نږدې ملګري دی حالت مو ژوند کړی دی هر یو دی ګارلس کوشنان لري څوارلس کوشنان لري یعنی د ډیرو سهولتو څخه دی ډیر لري دی او دا راس چې ما مخکې هم یادوري وکړله تحصیل د شوز لپاره مکتب اصلا یو عیب دی البته البته په هغه وخت هم یعنی څو ورځې زه افغانستان ته تللی یم د ترجمانې په حیث دا ټول یادونه بیرته تازه شوي دي ما هغه کوشنر لیدلی دي په کندهار کې په هلمند کې چې څونه زموږ بعضي افغانان متاسفانه د تعلیم پر خلاف دي د ترقی او تمدن پر خلاف دي خپل نجونې نه پرېښولې مکتبو ته البته هغه مکتبونه چې موږ ولاړو حالته مو آباد کړل هغه مکتبوت د خپل خپل ځامن لیږي خپل لوري نه لیږي الکان باید لاړ شي انجینر نه باید لاړ شي دوی د سزان ته یو بل دین یو یو بل شرایط لایحه خپل ځان خپل جوړ کړی دی چې شي دین چونی د هیڅ نه و آسایش او آرامش د ترقی حق نه لري او هغه کوچنی چونی چې ما په کندهار کې مې کې ویلې زما د ترجمانی په دوري کې چې مثلا د نو کالون جلی نامزات او پلاری نه پرشولې چې مکتب ته ولاړې سي د یو ولس کلنی جلی چې ز کتاب پر لیکم شاکره نومې د لچې دغه یو داستان دی چې ما خپل په هلمن کې خپل په سترګو ولیدل د یو ولس کال او نامزات او دا شان ما لیدلې دي ز خپل یو جلی داغه کسان څخه خپل ومه چې کزه په هغه شرایط کې پاتې شوی وای ز سل په سل کې متوقعه نیم چې ما به تر اوسه یو ډیر لسوارلس کوشنیان درلودلې او داغه ارمان به په زړه پاته وای چې ای کاش ما مکتب ویلی وای کاش چې زه کولای مې سوای چې یو نورمال شي زه پر خام چې په نور ملکو کې حق د کار لري حق د تحصیل لري ما هم درلود یو سندره واغې کې تاسو ته خپل یو هندي سندره وزم او او فون بو کې بالکل بالکل کبھی کبھی میرے دل میں خیال آتا ہے کبھی کبھی میرے دل میں خیال آتا ہے کہ جیسے تجھ کو بنایا گیا ہے میرے لیے
कैसे तुझको बनाया गया है मेरे लिए, तो अब से पहले सितारों में बस रही थी कहीं, तुझे जमीन पे बुलाया गया है मेरे लिए। वाह बेर खा आओ था से बोले संदर हम वेले बापा हिंदी पूरा वी इन आंखों की मस्ती में वो हो इन आंखों की मस्ती के मस्ताने हजारों मस्ताने हजारों इन आंखों से वाबस्ता इन आँखों से वाबस्ता अफसाने हजारों हैं अफसाने हजारों हैं इन आँखों की मस्ती के ډیر ښه او هغه یو یو سندره تاسو ویلې ده او هغې کې تاسو هغه هغه دغه ته راشئ سټیج ته راشئ زه فکر کوم مستې منګیبر بالکل مستې منګیبر وړې دي زمي دل بر وړې دي مستې منګیبر وړې دي زمي دل بر وړې دي پلمن کی کرا توی شاباز دی پر مخ واڑ و زلفان دی کا خوشبوئی شاباز دی پر مخ واڑ و زلفان دی کا خوشبوئی داستا زرین خالون پلمن کی کرا توی داستا زرین خالون پلمن کی کرا توی ډیر مننه کوم تاسو خوشاله اوسئ تاسو هم ډیر مننه وکړئ خان ډیر مننه ډیر مننه